دنیا کلا در پیشرفت است. روز به روز کشورها در حالت ترقی هستند و ما هم خواستیم یک چیز نو، یک چیزی که قبلا نظیر نداشته در افغانستان بسازیم و به هموطنان خود به نمایش بگذاریم. خب یک کنترلر داره، دو موتور که توسط ریموت کنترل میشه و از کاغذ فایبر ساخته شده و این را میتونیم که تا حدود شوای 1 کیلومتری و به ارتفاع 500 متر ما را پرواز بدیم فعلا و در صورتی که ما بتونیم بر از کمره و سیستم جی پی اس برش فعال بسازیم، باز ما میتونیم که در فاصله دور و به اهداف بزرگتر استفاده کنیم. خب از این قبلا هم براتون تذکر دادم، دو دانه موتور نصب کردیم به خاطر بلند بردنش و یک سیستم به خاطر کنترل از این نصب کردیم که در قسمت بالها از این نصب شده دو طرف و در قسمت عقب از این نصب شده که کمک میکنه برای ما به خاطر بالا رفتن، پایین آمدن به این چیزایش برای ما کمک میکنه و دیگه کلا بدنش از جنس فایبر است و در مقابل هوا، چون این یک نمونه است یا سمپل است، در مقابل هوا و قدر مقاومت خاص نداره و در آینده ما میتونیم که از جنس المونیم بسازیم و او باز مقاومت بیشتر در مقابل هوا داشته می باشه. اول خود جا داره که تشکری کنیم از اداره تعلیمات تکنیکی و مسلکی به خاطر برگزاری از این نمایشگاه، چون تمامی پروژه‌ای که شاگردای ما کار کرده بودن، استادا کار کرده بودن، اونا تا فعلا کس از اونا دیدن نکرده بود و با واسطه از این نمایشگاه تانستن همگی مردم بیای اینجا از پروژه ها دیدن کنه. و دوم دیگه درباره از تیاره براتون بگویم که علاقمندی مردم بسیار زیاد بود. بعضی ها می آمدن امرایش عکس می گرفتن و بعضی ها دربارهش معلومات می خواستن، بعضی ها کوشش میکردن که طرز ساختش اما پرزجات و یایش تشخیص بدن، بشناسن و کوشش کنن خودشان بسازن. دیگه فضل خود علاقمندی مردم بسیار زیاد. نه خیر نه، تا فعلا کلا کارش از بودجه شخصی خود ماست و تا فعلا از هیچ نهاد تمویل نشده. خب این نمایشگاه ها بسیار خوب است و هر قدر که بیشتر برگزار شود همون قدر ما میتونیم توجه دولت را جذب کنیم به طرف خود، توجه تجارت و سکتور خصوصی را جذب کنیم و هر قدر که دولت بر ما توجه کنه ما میتونیم که روز به روز رشد داشته باشیم، محصولات بیشتر، بهتر و با کیفیت های عالی تر بسازیم و به جامعه خود تقدیم کنیم. پیام ما برای بیننده های عزیز همی است که کوشش کنند، کار کنند، زحمت بکشند و دنبال از این نرویم که دولت یا حکومت برای ما چی میکنه. ما کوشش کنیم که ما از خود این سوال بپرسیم خود ما برای وطن چی کردیم و کوشش کنیم تا در عرصه ترقی و پیشرفت وطن سعی باشیم.
نوم مې د ګلرحیم انجینر ګلرحیم یم او ټیم تخنیکي ادارې نه اسلامي امارات نه زړه له کومې مننه کوم موږ یې دلته معرفي کړو نمایشګاه ته او ډېر تشویش کړو ډېر ویاړ ځای دی موږ ته ډېر خوشحاله یم که زه درته ما په ژوند کې دا اولنۍ خوشحالي ده ډېر خوشحاله یم ما ته اسلامي امارات ډېره مینه راکړه ډېر خوشحاله یم زړه له کومې ترې مننه کوم ته ما مانکل راوړی او د موبلانو سوخته باندې کار کې بخاري استفاده هم ترې کېده او د اودان استفاده هم ترې که او د دیګ استفاده هم ترې کېده له مانکل موبلانو سوخته دا راوړي نمایشګاه دا پیغام لرم پوه شي باید څوک یو کار د اول شروع کوي شروع کړي انشاءالله تعالی خدای به یو نتیجې ته رسوي لکه د ما نو ماتې دې نه ماتې انشاءالله پوه شي هغوی به بیا د خوشحالۍ احساس کړي زه نن ډېر خوشحاله یم اسلامي امارات نه مې خو زه ډېر لکه د زړه له کومې ترې مننه کوم زه درته وایم دومره خوشحاله یم زه نن سبا په کالو کې د خوشحالۍ د لاسه نه جایږم زړه له کومې مننه کوم باید افغانان دغسې مینه محبت ورکړي انشاءالله افغانان به نور هم ته کارونه ډېر ښه کارونه به